السلام عليكم مرګریو سوال خبر او جوړ به و طبيعتونه باندې خري یارهغه فیسبوک چینل سپور کولو کې کنه ډیره ګرم ګرم وي دا فیسبوک کې نو وره کې کسو کڅو کروغل لایو ځکه نن سبا په پاکستان کې عمران خان و اپوزیشن و پورا نخری مخری شروع شوی خلک ویډیوګانې و پوسټونه داسې داسې خلک مې وکتلو کلو خیلو نه چې دومره کرپټ خلک و وار وې هغه هم نن سبا پوه شوې عمران خان پسې خبرې و پوسټونه و هغه کوي افسوس ډیره د افسوس خبره په لایکین وکړه ډیره د افسوس خبره خو بس حلاله په دې بل کوندې راخم وکړي و اوس کسو نه و شریف له یو څو ورځې کې به ټیک ټاک چې رو برسېږي پاکستان له شرم وکړو شرم وکړو پی ټی ایم خلا چې لږ غوندې کې هم نه شرمېږو شرم نه دیر سیاسي پیماندارۍ وایه چې دا کوم څه تاسو کسو دا څه کېږي د ملک سره هسې لږ غوندې کې هم نه شرمېږو چې دا کوم خلک یې سپورټ کوو های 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 الله تاسو له هدایت وکړي واروې مسافرانو مسافرانو والا چې کوم ذات جوړ کړی و که نه و نورې داسې ډېرې یو دا هغه نه ده چې مسافرانو خو اوس بیا کسو تاسو دا سپي به اوس بیا کېني په کوړسو باندې که نه وارېږه کسو بیا چې دوی به څرنګه جوابونه مخکې ورکوي عمران خان خو هر چاله بیا په سترګو کې سترګې مې راغولې جواب به ورکولو مینګویي خبره کول چې مینګویي یه منګوی په سعودیا کې 2019 کې زته لوړم پوخ و چې اوس راغلم یو پټری په لار څه ګرون دي خلک چې تنخواګانې خي تنخواګانې ولا چې ما غي چې کومې دا 2019 کې زته لوړم کومې تنخواګانې وې کنه چې ما غا تنخواګانې وسند البته ډېرې تنخواګانې کمې کړې ټریکونه کم کړې دي ګرونی دل تام دا ټول دنیا کې ګرونی یا کوم شي نه چې ګرون دي چینی وړه غوړي سریه دا نور شینه دا ټول ملونه چې څوره دی هر سړی له پاته چې نو شریف تو و د زرداری او د دغه خلکو یي هر یو شای د دغه خلکو یا نه به ګرونوی څرنګ نه ام ملک د پوره چې پریا چې دا ملک کوښ وي عمران خان نه د خلکو زړه تور شي و خلک د نفرت شروع کی د دغه واجو نه د هر شای دو په لاس کې وو عمران خان د بندمونو د پوره اوسه پورې مو ولاکه ویډیو کړي نه مې پوسټونه کولو نه مې مثال کې د کمنټونه کول ځکه چې ډېر ذلیله خلک دي دومره بغیرته بغیرته خلک مو په دې هغه کې وکتلو چې قسم دې ته کوم مړه بس زنه زوی کې نه اسې نشم اسې وانی ما خبره نشم کولای مو سره مې پلور به مې دا ویډیو کړي پلور به مې دا ویډیو کړي مو سره مې پلورم په دې هغه کې او روان نور نور زنه خلک په ډېرې خیرې هم وکړي خو چې کوم سړی خیرې یا غلط کمنټ یا یو نیمه هغه وکړي که نه هغه سره به بیا زه به ذات خود خبره ویسره کوم خو لږ غوندې کې اینې سوال دې ته کوم لږ غوندې کې ځان وپېژنو امو خوست کړ کې زه ډېر خلک امو سره برینی امو کلوخیلو کلوخیلو کې بیا ایسارې کندې کې داسې هسې خلک دي که نه ښه پوهېږي چې یاره دا سړی کرپټ ته و غال دا ډوکویا و زیات ما فضل رحمان مولانا فضل رحمان ډیزل خاغه وکسه خو چې دا کومې سپوټران دي دو د داسې کرون را واخلي کرون در واخلي جومات له د دو لوړ شي چې دا کومې سپوټران دي مو د کلوخیلو یا نور چې څوک د ویډیو کسو تاسو داسې کرون را واخلو پوه شي او ویډیو وکړو چې فضل رحمان کرپ نه اوسه پورې هغه کرپشن نه ده کړی وسره نه و شریف تو نه ده کړی زرداری نه ده کړی داسې دا ټول چې کومو خلکو تاسو سپورټ یې کوو را واخلو کرون پوه شي او داسې کرون تاسو وکړو چې نو شریف کرپشن نه ده کړی نو شریف غال نه ده اوسه پورې د ملک پیسې نه ده خوړل د ملک سره یې غدوري نه ده کړې و دا فضل رحمان یې پوه شوې هغه کوي ملګرتیا کوي
اسې خپل لغوند کې سوچ وکړه په دې ګریوونونو کې په کالو خېلو کې و چې کوم خلک جویای نه لاغنه ویلور دی مولانا دی پرټی نه مړه کوم قسم خلک تي لغوند کې شرم وکړو شرم دې ته پکور د بغیراتو لکه حیو په ځون کې پیدا کو تو سیل دغه بیا راشه پوشه په هغه باندې پوسټونه کوو وای مولا ټولې پی ټی آی ولا خلکو له لغوند کې ریکوست سوال دې دا کوم چې دا ویډیو مخکې لګه شیر کو دوامه خبره ده چې دوسره 20 وس ما کو یو څوري زیلک پریو ای سره ما وې سره په کمنټ باندې خبرې کوو ما وې سره په پوسټ باندې خبرې کوو ای ضرور به تنهشته لګي پریو دور و پړساو دو خو یی غنه چې مطلب تاسو کله کې ګوړه چې کله کې ګو موزګه کنه چې افسوس روسی بلډ پريشر مون ولا چې جوړ شولې دغه تکلیف نه ولا دغه غنه چې دغه خلکو سوچ لمویریون یو د کوم سوچ ولا خلک تاسو جوړ شوی یو د خدای نه وډور شو عمران خان چې يهود وو د غوي سپورټ کول په کور خدا و چې وسه پورې غه يهودای او امریکای غو چې غو نه لري کولای کنه چې نوست وای هو سپورې مو علاقه چا سپورټ کړای خو نن نه بعد بو شمو د چې عمران خان یو سپای مو دروي کنه یو سپای ولا چې غله زوټ ور کم ته مارګه پورې چې کومه پورې مو کې ساوي کنه هو سپورې مو علاقه چا لنګ وټ ور کړای چې شناختی موجود ده تقریبا مو 2005 کې شناختی کارت جوړ کړای یو څه پورې مو چاله وټ نه وېر کړ یک یو ځل مې حمید الله جون نه وېر کړ او الحمدلله حمید الله جون مولا دومره کور کړی وو چې کوم دې ګور ولا روډ وو کنه هغه ورو ده کړی وو و چې نور کوم شي نه کړی وو کنه هغه مې وختیم خبره وکړه چې مو ذلیل خلکو په دې قوم کې چې پیسې به والے پوښي از حمید الله جون بیا مخامخ ویلی وو ذلیل خلک ډیر دي هغه مرو بچا چې پوښ تسپیل لوي پوښ په کمیټو کې پغه کې نو چې تسپیل لوي مو کوم خبره ایت کوم نن روغلی دی پوښ یازو کې په حجونه ان کړی دی تبلیغ ان کوي المنزون هم کوي سوال دې تا کوم علا و رسول مانو ان اعلان لګ ډور وکي وارز د مارک شتایا کابر لبچو ان کابر لبچو چته ګوره بیرلوندې ووډی اکسیډنټ په شو لغوندې کې د اعلان ډور وکاله شته د اینه روجی میاشته لغوندې کې اعلان مو پیو غوړو ټول هغه غلر او ټول شوی ور و عمران خان عمران خان پسې اندل ټول د چې کوم کا سونی سید پارټی کې وسره ذلیل خلکو مغو له سدای ولا کې دله مغو له سپوې شو د غزوی شو عمران خان او دې بل چې عمران خان یو سپای هم ودروي کنه دغه خلک مې وکړو صرف دوه دی واجب پوښ روان ووټ هر ان شاء الله چې کومه پورې مو ساوي کنه اته یم نه چې کافر ودروي عمران خان کنه غلب زه ووټ ورکم یو سیک چې ودروي پوښ وي و د نورو پرټو ول مو ته سوویل چې کابې ملو خو رو ولین کنه و کابې ملو ته پاکستان کې ودروي کا ووټ ورکم او بوکیا نه را عمران خان چې سر کافر رو ولین کنه دغه خلکو دی واجب داسې شولو چې ډایرک په مو باندې يهوديانو هغه فتوی ولا غوي د ملانو خلک رو ویچاچی يهوديان یو عمران خان يهوديا د جنت و هغه دوزخ ولا ټیکټونه وستاسو تقسیم وو تاسو وز دور شولو چې تاسو پوښ راشه وسې جنت و هغه ولا ټیکټونه به تاسو تقسیم وو دا خواز شولو لکه تاسو بس د اعلی سره پوښ به هغه کې و په کانټیکټ کې وو چې شای جنازه به من څوک کوي ازون به ته څوک کوي په غوې کې به ته څوک ازون کوي چې ورته هلکه شتای ولیمون مودنه مودې ولیمون خلاب نه الحمدلله د سیاسي ولیمون شتري د سیاسي خلک شتدي چې هر شینه خبر دی خو چې د کوم شی دو کوي کنه بس توبه مې وي مړه حلاله مو پیو کې بس نه خا ټول پويګو زه اوس پر رب دې کبي چې په ماکی کې نیلته ګوره خولي کوم په ماکی کې هم خو یې حرم نه لګلره هم روجا منده پخلی لغوند کې اینه سوال منو تا کوم مو خاص کر کی سور کند کی هغه د امجه د مو امجه د کلخل خلک ډیر زیات منشن کوي په هغه کې پوسټونو کې امجه دا ټول سپیشل می تنن می په کمنټونو کې ویلو چې تا ویډیو بکاوم او اوس پته نشته چې شتای ک نشته تا سه مو د زوی چې ته ذهنی مریض جوړ شوای پوه شو ذهنی مریض باندې لای پاره کمنټ باندې خټکا خټکا خا خټ خاندوګون پارټی دی وای پوه شو خلک نور سپورټ کوي نو شریف تو سره خوان دی پزل رحمان سره خوان دی وسرا بل څه شایدا خپل پارټی خو نه بیخی په ویرا و می نېشنل پارټی هغه نه بیخی په ویرا خپل یکی و پارټی و نه سا
نور هغه ما کا هغه یې نه چې په پردو غولو باندې ټیزونه ما چا خپله پارټي ونسه خو خیر خفه کېږم ما زه خو تاسو سره کلیوال یو خو لکه نور نه یه تاسو ذهن کې اوس نن سبا فارغ روغلی په هرې خبرې باندې لهی خندوګانې کمنټونه عمران خان سره داسې وشو هغسې وشولو خلکو سره څه څه کېږي تاسو ورېږه دغه پی ډي ایم والا حکومت په اوس کسو چې تاسو به سره څه شی کوو مخکې به انشاءالله تاسو به سره خپله که خیر وي خپله به سره که خیر وي واوړو یو څو ورځې زه ځکه پی ټي آی والا ټولو له انشاءالله ورسولو منو چې کومې ما سره ملګري دي فرینډ دي یا مثال کې نور دي دو دا خبرې ماخ کوو ما یې مخکې سره پې کمنټ هېڅ هم پې ما کوو لږ یې پرې یو څو ورځې کسان ده چې دو زړونه به ډاس بیا کوي چې څه شول یا یې ده چې مطلب هغه ورک شول پلانکی ډینګړی یو څو ورځې یې پریو څو ورځې یې پریو هغې بده چې کله موې ته تیار شو که نه وایي دو هغه مخکې چې اوس کوم بله وکه سه بلاول هغه څه شی بلاول زرداري مړه شرم دا یم ولوډم ختم شولو فینش لوډ مې هغه شولو و زه به د خپل اوس نه رو جامو تیله لغونده کې هغه وکړم و انشاءالله خبرې و خیر یوه خبره یې ته کوم دا مهرباني وکړو چې کوم کسانو خیرو مرو هغه مو وکړلو که نه نو داسې دا ذاتي د چا خلاف نه مو داسې هغه کړي یا نه مې چا څوک کړي ټارګېټ کړي دي پارټي مې ټارګېټ کړي دي په هغه سې مار سړی پوهېږي نو مهرباني وکړو چې لغونده کې ویښ شو د ملک د پوره یار قسم نه چې موږ مسافرانو کوم دلته کې کوم ولاد ته که نه قسم دې ته کوم چې یو سپی مړه خیی مونه سپي رونه ښه دي نو لږ غوندې کې این انسانیت پېژنو این عمران خان والا چې ډېر ښه روان وو خو دغو ذلیله نه پرېښولو دا ذلیله چې کوم دي که نه دا مړه یې 35 نه دی 70 سال نه دو دا ملک تباه و برباد کړلو موی تروپر دی ابراهیم لاندې کمنټ وکړو تاله به جواب درکړم چې تروپر ولمبه تروپر چې کله یې لمبېدو زوی راشي که نه ته به بیا وکړسه چې لمبېدن څرنګې وي غم مه کوو تو ساسین ټول ما هغه پوټوریانو و ما هغه هغیو پوه شوې و سلام بس ټولو له سلام کوم واروې والم خوشحال لره و چې کومو خلکو زړه خفه شوی خیر د زړه مه خفه کوو واروې دا پکې رودرومي و انشاءالله روان عمران خان بیا به انشاءالله وي په غټ اکثریت سره و انشاءالله لو یو خان لو یو عمران خان روان ووټ انشاءالله دې بده چې یو سپی هم ته ودروي عمران خان ووټ دې هغه ده یو سپی چې ودروي که نه د کلو خیلو نه دی بل زونه موی ته ځي چې ووټ په غله ورکوم یو کافر چې ودروي موی ته څه وي چې د خلک مې وکتلو د مولانا د پارټي مې وکتلو هغه هغه خولې خوڅوي که نه و ما یې له اوسه پورې غلطه خوله نه یې خوڅولې والا له ټول خوشحال لري و اسلام علیکم و لوډ مې ختم شولو و مو کمپنی هغه کې سختي لګه غونډه کې و سلام.